درنو لیدونکو او اوریدونکو سلامونه او نیکې هیلې مو ومنئ. زه نن غواړم د کچالو قورمه جوړه کړم. دا قورمه مې له کچالو، پیازو او رومیانو او له روب څخه جوړه کړې ده چې تاسو ته یې په دغه ویډیو کې درښیم. لومړی باید پیاز په غوړو کې واچو، باید ویې تر څو سره شي. که رومیان لږ سره شول په هغې کې باید موږ او تاسو هوږه او ادرک واچوو. وبلړو د 15 دقیقو لپاره. د هغه نه وروسته به پکې کچالو واچوو او کچالو به د 9 دقیقو لپاره ښه ولړو چې سره شي او لږ ذره نرموالی پیدا کړي. د هغې وروسته به ماده کړي رومیان واچوو، دا به هم ولړو.